لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی چې د بدل نکاح سره حرام ده، شغار دا حرام دی. زه به خپله لور درکم ته خپله لور راک، خپله خور به درکم ته خپله خور راک، د نکاح حرام ده. دغه شان وریره او ترور جمع کولی شي؟ نشي جمع کولی. خورزه او خاله نشي جمع کولی. دم حرامي دي. دغه شان دا به ورسره پکې قید لګي چې سید د دین علاوه حلال دي خو د څلورو نه زیاتې نه. پکې چا مسله مخکې ذکر شو، ان تبتغوا باموالکم، په دې شرط چې تاسو یې طلب کوئ په مالونو خپلو سره، محسنین غیر مسافحین، چې نکاح کوونکي نه یې زنا کوونکي. مهر به ولا ورکې، شرط پکې څه دی؟ حلال دي خو څه به ورکې؟ مهر به ورکې. په صحیح طریقه به ورسره نکاح کې، په حلاله طریقه، د زنا نه به ځان لرې ساتي. فما استمتعتم به منهن، بس هغه مهر چې فایده واغسته تاسو په هغې سره د دغه ښځو نه، فاتوهن اجورهن فریضه، نو ورکئ دوی ته مهرونه د دوی فرض کړی شوي. معنی دا ده د تاسو چې مزی الی، نو د دې په بدل کې څه ورکئ؟ دغه مهرونه ورکئ. که نه په دې کې به اخوا دېخوا نه کوئ. د مهر مسله مخکې تیره شو. ولا جناح علیکم، او نشتی گناه پتا سبانده، فيما تراضيتم به من بعد الفريضه، پا آغا مهر که چه رازی شئی تاسو پا غیسر ارستو ده مقرر والینا، یعنی مهر کی خوده شو خو ارست خزا و خاون یو بل سر رازی شو چه نیم بپریدو یا پورا ماف شو، یا دې سړي ورته ووایي چې پنځه تولې مې یخو دی خو زه به دله لس تولې درکم، نو په دې کې څه حرج نشتی. دا خو د دوی د رضامندۍ خبره ده. ان الله کان علیما حکیما، یقینا الله پوهه دی حکمتونو والدی.